مادام دي راتليشة؟ يس. دي مادام. في سمرة غلبو؟ دي مادام. كينا؟ سمرة دي؟ مادام ده 5000 روبية دي. 5000 روبية؟ دي. خو بريجستر كي خو هرم ميس 5000 روبية انتركيجي. ده ولي؟ مادام ده اكونت بتاع ماسيا بلاس كده. ده خو دي رغتة قبلة؟ لحظة لحظة. ده برنسيبال سي دا افسر تاسو مې لا ویګي السلام علیکم وعليكم السلام زه د محکمې تعلیم نه راغلم جی پلیز کینی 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 ځه کینی کینی جی ثانک یو تاسو د سکول پرنسپل ا او جی تاسو تعلیم جی خبره دار چې زما خبر پرنسپل دی ما د خدای کوم پرنسپل دی ما مخکې د دې سکول میخینو ما کنه اوس خو څوک دی ما کدام دا واده کاکا ته چې ها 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 ته په دې سیټ ناشته او کده ناشته جی زه ناشته ما ما تاسو نه دا ته پوسو کو چې تاسو تعلیم جی اتم پاس ما اتم پاس مطلب دا چې زمون په ملک کې تعلیم یافته زنانه ډېرې کمی دي چې تا اتم پاس دې سکول پرنسپل کړی جی زه شابل خر دلته پسې کینولې ما ته خو دې کومه بابا کینولې زه په خپل سو کې دا نه کدام نه وایم سلام وګړه کې ما ته خدای دې دا سکول زما دي دا پینځیشتو میخو مالک پاتې شین کنه دا پینځیشو انا میخي ما خاصه کوم چې دا سکول به پرانی زم کنه چې د ملک کوم دا والي کوم دي چې دا اعلی تعلیم مفتح شي کنه او دا سموڅه او دا هغه چې کوم دي پاتې کوم دي چې دا سکي سکول کې کنه سي هټو دا ویخي قدم دا واده ډیر لا یو تم پاس زنانه چې داسې سکولونو پرنسپل وي چې د استادانو به سمره تعلیم وي وځي او استادانه خو چې دوم له اوچت تعلیمونه دي دوم له اوچت د خدای په فضل سره هر یو چې کوم لا تم فعل او شپږم فعل د خدای په فضل سره کټم راواله زسم او تاسو ټول پولیس ته والګو خیر چې ما وانه کی دا خیر دي پرنسپل خدای دې کنه چې خو نه مکنه جی خبردار چې خبر څه کوم نه راشه چپ چپ افسر هغه یو ټولي راګیر کړیو چپ دوی کوم دی افسر دا وته وی کنه وی پولیس ته ما وځه کوم اتم پاس او استاد څنګه پرنسپل د سکول کډام نه وایي دا ته پوتو نه کوي یا لګا ته ګل جوړ کړنی رحم بیل خان یم او چې سر اتو نه وي ته لکه من زه خو ځما دا که دا کنه موز را باندې وخت کې دی بیا جوستو ځما دا کزا کی کی دا نه کوي ودی لګا مې ما تاسو چې په خدای باندې ځو چې ما دا د کونټرو غل په سر قسمي کې ما ته وپاتې ځنه ما خبر کړه دا نه وایي ته پته نشته چې په دې سکول کې دا ما د لوټ پرنسپل را په ایمان زه تماشي علي ګلې ما او راته وی چې ورشه د افسر ځان نه جېلی جوړ کا او په دې باندې روټ تا بچو چې د سکول پری دي خو زه کنه دا کوي اوس اوس په غم باندې چې اوس وودي چې نو چا چا نو کوي چې با کار کې تمه چې با غون ته سره کنه ما دا بوځه بوځه په څه نه پوهېږم تاسو هغه ګورما بس خایز چې ما سره به لوس ټوګو خو دې خو سره د بوځه دي کنه په خاطر بخته سخر کاکا او جی په حساب کې هډې رګ پلرا زکه خو تاسو ما په جالي افسر را لګلو ما چې خو دې کومه تاسو زه خو تاسو نه جو خبرې زه خو دلته اوس خبر شوم چې دا لانجه جوړ شو تاسو سره غواړه زما به ما حساب کتاب وشي ګینې را فراش په کیسه کې پولیس سره علاقه او بالکل خامه خاني چې تاسو غلط کارونه کوي غصب وی تا ما ستا خو دې غړک یې به دې جوار کړه دې ګورو غم سم ما بس تک ته اوس پټې کې نه خلکېګو زرینی نشابل سے پاپس کې ډیره حل ګولوا بس دوم راته چې دا پرنسپل روزینه رچا فلاره نشه خوا کوله اخر ولی د شاګر سے او تماس سے د دوه من سوې ناکام شوی هغه څنګه هغه جالي افسر د روزینه پلارو پیجندو او د ځان سره بوتلو دا څه وی روزینه خو ډیره غبره وا خو قسمت خو چې پلار راغله او هر څه ګډوډ کړ زه خو ویم راځي چې د اسکول پریدو زه خو د روزینی د انډر کار نه کوم زه خو د اسکول نه پریدم کته په یته پیدا ما ته پته ده چې روزینه مونږ په سچلول د دې سکول نه وکاږي او دا چې په کوم سکول کې ټیچر و کنه زما په خیال هغه ټیچرانی دل تر راوړي او دام کې ده شي خو خیر ګور به فل هر شاګرد سره دیواز نه پریدو اوکې زه خو زم کلاس ته بیا د چټي وخت ته وینځه زمزيري شو وینځلې وځه زره بخپلا دا به وینځه ګنې یا په دې کور کې او یا زه نو که زما ګناه زدا دا ستا په کوم کور خندا غالي مي مونږه لاغه خندا شو نه دا غي د ګناه زما له ولې راکې دا زکه چې ته دا غا لوري نه لا ما نه لا دې خلاصه او موري موري ولې دا زمل موري موري دا ما ته ما ته دې په اړه پړې دې چې ستا لاخه ما ته فلوس واخلو ورشته وي کنه خزه خزه ته نه ما نه مور ته ولې کولم یو په کې سره ما ته لخلو والي دا نو خو څه جنگ باندې لټې موري موري نو رښتیا وی کنه نو کله نه سره خلاوه ده وای زما که مخله زیا ته بس کول کی افسر کی وای دا افسر نه شه خو ته پوری لا را کی ده او بیا په بیزه کوي باندې رولې غلې ها شکر الحمدلله دا چا کا شو دې ما ته پتا چې چا کا
موري دا وبري جاله لکه نه دا چرته لاړه چې چرته ځي هلته نه ځي زه پیسه کوم